السلام علیکم تا به داخل کو نو ریدلی چې ګوره د 200 سیوا یونټ استعمال نه کی کدی په میټر کې د 200 یونټ سیوا واولې دو نو بیا ځان بیل ته ټینګا بیل به بیا یو په ډبل باندې سیوا راځي نو اوس چې کامن سنس استعمال کی دا سفراد وانتی صدوکا س ظلم شانت کنه د چستا ضرورت دی د 200 یونټونو سیوا استعمالول چې په دې ګرمۍ کې دار چا ضرورت دی خو به نه استعمال کړي استعمال کو نو یو په ډبل او په ټریپل سیوا بیل جب سره راځي دا ظلم نه دی دا دوکا فراډ نه دی دغه شانت کې دوکي دغه شانت کې ظلم دغه شانت کې سکیمز چې په کم کم ځایونو کې په دې ملک کې ځینې ظالمان خلکو شروع کړی دي ځینې ظالمان خلکو په دې ملک کې شروع کړی داغه چیلنج کولو داغه چینج کولو لپاره جماعت اسلامي والا لاړ اسلام آباد تلته په ډی چوک کې درنا وکړل دوی ته ریزیسټنس د حکومت د طرفه د حد نسی واراله کنټینر یې وته کې خو دې لارې وته بلاک کړل سیکشن 144 وته امپلای کوجی د دې ځای نه اوزا خو هغوی وایي چې جی نه هوگا مر نه هوگا در نه هوگا در نه هوگا در نه په هر حالت باندې کوو دا کم سکیم دا کم فراډ چې په دې ملک کې د دې غریب عوام سره روان دی د هغې به تپوس کوو داسې د دې ځای نه یو قدم هم نه لو نه خوځو دې ځای نه زه تا په دې یو سمپل د بل په مثال باندې پوه کړم باقي بیا ته په خپله سوچ کوو هوښیارې خبره پوه شې دې خو وګوره دا چې کوم د بل دا خبره ده کنه نو دې حکومت نه دی دا خلک په دوو کیټیګریز کې په دوو ګروپس کې ډیوایډ کړی دي چې یو ته مونږ وایو پروټیکټډ کیټیګری بل ته مونږ وایو انپروټیکټډ کیټیګری بس په دې وجه باندې په تا پسې بل د حد نسی واراځي ګوره پروټیکټډ کیټیګری کې د هغه کسان اچولي دي کم کسان چې د میاشتې د 200 نه کم یونټ استعمالوي هغې ته دې پروټیکټډ وایي چې دی په حفاظت کې دی کم کسان چې د 200 نه سیوا یونټ د میاشتې استعمالوي هغې ته دې انپروټیکټډ وایي چې دی په حفاظت کې نه دی اوس په دې ګرمۍ کې ته سوچ وکړه د 200 کم یونټ دا خو چې بس په یو ځان له ځای کې یو ځان له ابۍ کور جوړ کړی یو پکې ګوټی ځان ته لګولی کېدای شي هغه د 200 کم استعمال کې داسې خو چې سړی دوه درې پکې چلی په کور کې چې عام هر غریب په کور کې چلیږي یو موټر چلی د اوبو موټر نو هغه خو کم از کم د 200 خامخا وړي او چې د 200 اوړي نو بیا به ته په انپروټیکټډ کیټیګری کې راځي نو بیا به څه چل کېږي ګوره چې څوک په پروټیکټډ کیټیګری کې دي د هغه دپاره فی یونټ نه دی او په 1,000 روپۍ دی که فرض کا د یو یونټ نه والی د 100 یونټو پورې په منځ کې د استعمال کړه نو یونټ به د لپاره په 1,000 روپۍ استعمالیږي بل طرف ته که دې د 1 نواله د 100 پورې د 1 نواله 100 پورې یونټ استعمالیږي نو یو په ډبل به یونټ حسابیږي په 23 باندې ښه اوس زما خبرې تلته غوږ کېده ښه ته به وایي چې صرف ته خو وایي چې 200 سیوا د استعمال کړو نو د 1 نه د 100 پورې یونټ څنګه راغلل دا 200 سیوا یونټ نه دي دا که د صرف یو میاشت هم استعمال کړی یو میاشت چې ستا یونټ په بل کې رالی د 200 سیوا اومنه 201 یونټ رالی په یو میاشت کې نو که راروان میاشت ته د 200 کم هم استعمال کړې ته به په دوی کې حسابېږي شپږ میاشتې به ته په دوی کې حسابېږي شپږ میاشتې به په تا پسې یونټ ډبل ریټ حسابېږي او ډبل بیل به درپسې راځي اوس چې دا څنګه بیلونه په تا پسې راغلي دي دې خو وګوره نو هغه چې دا انپروټیکټډ د دې یو نواله د 100 په منځ کې یونټ استعمال کې چونکې دته په 11 نو دته په ډبل دی په 30 روپۍ په 23 روپۍ باندې فی یونټ استعمالیږي دته حسابیږي د قشانت کې پروټیکټډ دا د 100 او د 200 په منځ کې د یونټ استعمال کې نو هغه ته په 14 روپۍ فی یونټ استعمالیږي او دې کو د کوم استعمال کې نو یو په ډبل په 30 روپۍ دته فی یونټ حسابیږي ان پروټیکټډ ته نو ته سوچو که یار نن سبا په دې ګرمۍ موسم کې چې سړی خو دوه درې پکې خامخا چلی که فریج ورسره نو هغه خو بیا خامخا چلی او که هغه نه نو دا موټر خو خامخا سړی سړی هغه چې چلیږي نو د 200 خو یونټ ډېر دي نو ستا د نیمې نه سیوا د 70% نه سیوا کسان خو په انپروټیکټډ کیټیګری کې راځي مطلب تا وته یو یو یونټ په 2,035 حساب کړی دی او دا د سترګو تورولو لپاره جوړ کړی دی مطلب دې دا خلکو ته ویل چې 200 کم استعمالو مطلب بجلی مې استعمالو مال بیل اثر کوي او د دې د پاسه ته دی خو وګوره فرض کا د پروټیکټډ پسې بیل رالی او منه 165 یونټ استعمال کړی دی 115 او دم 115 یونټ استعمال کړی دی دا یو شانتي بیل چې راغلی که نه اکثری د خلکو یو شانتي بیل یونټ یو شانتي یو پسې ډبل ریټ راغلی بل پسې کم ریټ راغلی هغه د پروټیکټډ او انپروټیکټډ مسله ده دی خو وګوره که 115 یونټ دې استعمال کړی وي که نه نو د 115 کې د 100 یونټ نه دي دا به دته په 1,000 روپۍ باندې حسابېږي او ورپسې د 15 یونټ چونکې په دې سلیب کې راغلل نو دا به په 14 باندې حسابېږي نو په دې باندې ته حساب کتاب وکړي نو لږ بګ تقریبا 2,000 روپۍ راځي صحیح ده او بل طرف ته چې دی دی د 115 حساب کړو نو دته به دا 100 په ځان له ریټ نه حسابېږي دا 115 واڼه به په های ریټ باندې په 30 روپۍ یونټ باندې استعمالېږي مطلب دی کې دا نشته چې دا 100 چونکې قیمت دا نو په 30 وته حساب کا او دا باقي 15 په 30 حساب کا نه ټول وته په 30 باندې حساب کا نو دا تقریبا د دې نه خوښه 15,000 روپۍ راځي نو ته سوچ وکړه یو خوا 115 یونټ یو خوا هم دي بل خوا هم 115 یونټ دي یو طرف ته 2,000 روپۍ بیل رالی بل طرف ته 15,000 روپۍ بیل رالی دونه غټ ډفرنس په دې کې رالی
ستا مطلب دا دے تا دل دمرا سہولیات ورکر دے پروٹیکٹڈ لا چے ستا مطلب دا دے چے خلق دا دو سو نا کم یونٹ خامخا استعمالی پا دے بانے زور روڑی نو آغا خوب آغا زمان رو را پا کور کیو بیادا سی کار کئی چے زان تا با ببوزے ہوئی او با با دا چینی نا روڑی بجلی با نا استعمالی کنا نو با پروٹیکٹڈ کے برازی نو زب استال با بل با بیا پیسے با دل کمی در کئی او بل طرف تک خانان دی الیٹ کلاس دی اگر کسان تی ایسی لگولی که اغا پا کور کی پینزش پک فریجون لگی دلی او بو فلٹر کولی دا پارا پلانٹس لگی دلی یار سا دی لگی دلی خیر دی اغا خیر دی خونا دت باوی چی الا کتا پروٹیکٹڈ کی گورا تالا زی فیسیلیٹیز در کم تا بجلی ما استعمال وا او دا پاس پی بیا دا چی الا تک خودی دا اغا نور سر دا آئی پی پی سر فکس خبر ہم کرے دا نو دا دا ٹیکس نہ خواغل پیسے ہم فکس ور کے چا غسو نہ بجلی پیدا کئی دا اغی ولا ور کے او دلتے کی دے استعمال نہ دا خو بیخی دا شی گڈ وڈ روان دے د قشان دا اغی نہ علاوہ کہ تو اگوری کنا دا ریٹونم چتا تا ما یاد کر چھ یول 100 روپے پر یونٹ یا 400 روپے پر یونٹ یا دیرش یا دیرش دا اوس پوری دا یکم جولائی نہ مخ کے دا ریٹو دا یولس والے پر یونٹ ریٹ نہ دا اوور روپیو دا دا یکم جولائی نہ بعد پہ یولس باندھے شو دا جکم میرا تھا پسوار لس مانے یاد کو نو دا پلس روپئے باندھے ہو دا دا یکم جولائی نہ بعد پسوار لس شو سلو روپئے پدی کے انکریز ہو کو تقریباً 51% انکریز دے دا دا کشانت کے دا دریش روپئے والا دا یکم جولائی نہ مخ کے پسولہ پشپاڑس روپئے ہو دا یوز دریش کو پدی کے اوور روپئے اضافہ وکڑا دا اور رقم چ پدیش سے دا پ دویش باندھے ہو پدی کے اتر روپئے اضافہ وکڑا دا پدیش روپئے باندھے کو دا تقریباً ٹوٹل 41% انکریز سیوا والے راجی نو یو خواہ خود دا فراڈ او دوکہ شروع کرے دا بل طرف تا ورس تا ورس دا یونٹ ریٹ خیجے دا یونٹ ریٹ خیجے دا یکم جولائی نوز دا تا ایکسٹرا ریٹو لگو نو دا دا دی غریب عوام دا چا سر چی پیسی نشتا معاشی حالات آل ریڈ خراب دی گٹا دا اگوی دمرا نشتا دا دا اگو سر ظلم دے دا دا اگو سر زیادے دے اور دا دی دا پاس دا آئی پی پی سکیم چکم دے انٹرن دا انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر پدی بانے ما پرون پرونو یا بل اور لیکچر ورکڑے ہو اگر بتا کتلی کدی نہیں کتلی وګورا چې پاگی کم تا تا پتا ہو لگی چی سنگا دا انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز پرائیویٹ کمپنیاں نہیں دی دا فکس پی سی کیپیسٹی پیمنٹ چې ستمونگا وایو اگر پدی حکومت کی خودی دی اگر حکومت زمونگ دا ٹیکس دا پیسو نا اگر تا اگر فکس پی سی ورکی سمر بجلی چی اگر پیدا کرلی دا اگر با طول پیسی اگر تا ملاوی گی دی خواتا تا ہوئی چی تا سیوا بجلی میں استعمال ہوا ال تا کہ اگر پورا پیسی چی سمر اگر پیدا کرلی دا اگر ورکی نو پا منز کی کلاس کی گی او کار سکی گی او کنور سو کی استعمال ہے دا اگر سستا لینا دینا نشتا ستا پیسی ال تا زی اتا با بجلی نی استعمال ہے عجیبا نظام دے دا اوس حافظ نعیم الرحمن صاحب چې کوم په اسلام آباد کې لګیا و کنه نو هغه د ټیکس په باره کې خبره کوله وي د غریبانو چې کوم ټیکس ټول کو کنه نو دا تقریبا 375 روپۍ د غریب عوام د سیلریډ کلاس نه کم خلک چې تنخواه دار خلک دي تنخواه ګانې یلي زندگی په ایله تیریږي ایله په گزاره کېږي نو 315 دا غوینه ټیکس ټول شو کوم چې جاګیردار خلک دي غر غټ کارپوریټس دي مالداران خلق دی ایلیٹ خلق دی وی داغی چی مونگی حساب وکړو ټوټل 15 مغو ټیکس نه دی ورکړی نو یار دا خو بیا نظام د ظلم نظام شو کنه چې ټیکس د چانه غسل پکارو داغه نه تا نه دی اغستې د چانه جنو غسل پکار یا کم غسل پکارو کم غسل پکارو اغه نه تا زیات اغستې او شاته پسې IMF یادی ٹھیک د مونږ منو IMF ډیر سخت سخت شرایط کې خو دی خو د IMF په شرایطو کې دام شرط دی چې په مالدار باندې سم ټیکس ولګو په غریب باندې هغه شان ټیکس ملګو دا شرط خو دی ولونه منلو اومنه ولا دا شرط چې قرض ته اخلي اومنه ولا دا شرط په مالدار باندې سم ټیکس ولګو په غریب باندې داغه نه کم چې سونه داغه اوس کې هغه ټیکس ولګو نه هغه سیستم دلته الټه کړی دی چې کم شرایط د ځینې خلکو د ځینې ایلیټ کلاس ته مخالف شرایط راځي هغه نه منل کېږي او کم چې د غریب خلاف راځي هغه منل کېږي نو د دې لپاره دا جماعت اسلامي والا تللي دي اسلام آباد کې ناسې چې داسې قسمه فراډ سکیم دا آی پی پیز چې کم سیوا ګټې زمونږ نه کوي زمونږ د غریب عوام نه زیاتې پیسې اخلي وباسي تي دا به بنده او دا به ختمو دا فراډ سکیم دا دوکې به ختمو تعلیم به کوو تعلیمي نظام باندې به فوکس کوو په دې خبرو باندې مونږ فوکس نه یې کړی د دې حکومت دا باندې دا ډیمانډز مونږ منلي نه یې هغه پرې مونږ د دې ځای نه ځو د دې ظلم دا نظام مونږ نور نشو بند برداشت کولای دی اوس هغه ته دی هلته کې اسلام آباد کې وته سیکشن 144 هم اپلای کړی دی سیکشن 144 مطلب دا چې په یو ځای کې بم ته ګڼه نه جوړه را غونډی گئی بنا مطلب تا چې جلسی اجازت د تنشته خو هغه د دې باوجود تلی دی هغه ته په کنټینر باندې لارې مارې باندې کړی دی هغه ځان ته لارې وغیرہ وباسي په لیاقت باغ کې ناسو بیا وای چې بس مونږ به زو D-chowk کې بکینو تر څو پورې زمونږ دا ډیمانډز نه منلې شوی دا هغه پر مونږ د دې ځنه واپس زونو پی ٹی آی والا مطلب خو پی ٹی آی والا باندې خو نورم کریک ډاون سی واده نو هغه فی الحال هغه جلسه ملتوی کړله واپس راغلی دي باقی په ملک کې په مختلفو ځایونو کې هغه احتجاجونه کړي دي جزاکم الله خیر